نبی نه پیژندې. زبیر د بډبیر زبیر چرته روان یاره د دوبۍ ته کومه لار تللې ده؟ دوبۍ ته ځي د دې ځې نه. نو ولې دوبۍ ته خلک ته کوم ځای نه ځي؟ راته ووایه دوبۍ ته ځي سلام. ای د دولسو بجو د لاسه او د زړه د پاسه مې پولی ولاړې دینه لکه دوبۍ ته سندرو لروان یا نه دا دې راته ونه وي دوبۍ ته ولې ځي؟ نو یاره د دې بچو د لاسه کنه دونه ستاسو بچي زما خو د خیره تونس بچي دي. مطلب دا دی چې د بچو د لاسه تنګ یا؟ نه د مور نه یم تنګ یم. په دومره وړو دې کون څه څنګه کرکټ کې واغېست؟ نه کنه وای نه غېستو. ولې وانه غېستو؟ څه مسله اوس یاره؟ یوه وجه خو یې بله هم وه زبیره. وی دا ستا څنګه بچي دي؟ وی ټولو د ښارونو په شان دا زیړې مخوکې نیولې دي. دا زیړې مخوکې ولې نیولې وې یاره؟ نو ټول عمر مې پېلې دي اسکل والا په شان کې دا خوړولې دي. انو بیخی وانه دې کرکټ کې؟ نه وای نه غېستې وې. یو بل کار کولی شم. څه کار؟ وې خرچه به دې پرې راځي. وې د ماشبینو کې به ناستې وې مخالف ټیم پسې به چغې وای. نو هغه یو که کنه هغه یې مونږ کړو؟ نه کنه د هغې نه یم راوځغلول. ولې څه چل کړو؟ خپلو پسې به یې چغې وهلې. نه خیر که سکول کې داخل کړ بیا هم به دې سکول کې داخل کړي وو کنه؟ په سرکاري سکول کې. آو سرکاری نه په سرکاری سکول کې داخل اول خو دې شي دي ته وایي چې تو به له لایسنس جوړول نه. نو خیر مسلمانه پرایویټ کې بلی داخل کړو کنه چې سرکاری کې نه وست؟ نو داخل کړی وی هم کنه. اوس ځاله وکړو بیا هغه میسیانې وتښتې دي. یو بل تپوس در نه کوم انسدا د بچو دي نامې څه صحیح خودي دي یاره؟ والله که راته یادېږي اورې ما خو مې لکه د بسونو نمبرې ایښې دي. په څلورو باندې مې د چارسد روډ ایښې دی. په دې څلورو مې د رینګ روډ ایښې دی او په دې دریو باندې مې د پېښور د روډ ایښې دی. سلمان هغه دولسم نمبر دی هېر کو. نو هغه لږ لاس خپه وایي کسکم چور دی نو نمبر مې ولې نه دی؟ دا ټول رپېږي ولې؟ وبلینګ نه ولې شروع کړی؟ داجي تېر اډونه مې کمزوري دي لږ وبلینګ کوم. او په دې حالت کې دوبۍ ته روان یا؟ یو بل وعده کوم. و مسلمان باسط صاحب یو وعده نشي کولی؟ قائم سر وخړو بیا وسه کې نو بیا یو بل وعده کوم. دریم وعده کې ها؟ دریم وعده کوم. دریم وعده باندې څه کې مسلمان دې ګرانې ته ګورو ته دریم وعده کې دا ګرانې مطابق خو یو خبره را یاده شوه. او یاره هفتې ته لس روپۍ نه رسي. لس روپۍ ما ته کوم هفتې ته رسي نو ګرانې ده بهتر څه اورې بچی دن نس روپے موپے گواڑی کا نپو آڑی اگو گواڑی خواہ بدورن میں کشی ریز میں تاوی ماوی دستا سر با مات شی بیا با جوڑ شی خو کدا لوٹ مات شو بیا نا جوڑی گی او دامی دا خزی رور دے ابلا روز خطا را جنم سٹور والا مرانی ولی وی غدر تصوی یارانو مسلمانی داوری او دا عمران خان حکومت دے دیر اگرانی را غلی دا ابلا ورد لارا وړو ټیم پسوله هغه په دومره ما ورته وی دړای په پسې حسابي وی یار وی ته په
پوسونه کې کاخنه نو ما وته وی کې نو با پسې صاحب یا هغه نه ما ایت تی راک ده او نسرو کو یو پس مسلمانې دا اوري چې کوم خپل کړو دوه پر دې ورو می وحد نه ته دوبه ته سي سر په مو په تاسو سره شته کنه اسې روانه ها روپۍ ډېری مانا ته تمال راک یو 5000 روپۍ تا واخه نه چې ځای روانه ما کنه زرا زرا ستار اثر دا دوبئی دا تلونه دے ما پس سرازت آلار دوبئی دا ہوتے ہیں